په چیراګام د ننګرهار د دې لرې پرتې ولسوالۍ اوسیدونکي وایي دوی د روغتیا په برخه کې د ګڼو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. دوی وایي په دې ولسوالۍ کې په روغتیایي مرکزونو کې د کارپوه روغتیا پالانو نشتون او د درملو کمښت او نشتوالی هغه څه دي چې دوی اړ باسي تر څو خپل ناروغان د درملنې په موخه او زوی روغتون ته ولېږدوي. کلینیکونه مو شته د دلته یو په توره بوړه کې نه ساحه کې ده، په اب کې نشته د ډاکټران په کې نشته، په جمعه کې دوه ورځې د ډاکټران یو ورځ ده، د واګانو ستونزه ده، د واګانو به په کې نشته. دوی مو یې دا مشکل یې کمزوري به هیل لګ را لیږي، شپږ میاشت دوی راولي غلاوی میاشت یا دوه میاشت کې ختم سي دي. مشکل ډیر زیات دی کلینیک او مریضان به هي زیات دي. کلینیک بار د واګان خې د واګان خې د واګان راسي او مجرب ډاکټران کېسته بیا مجرب ډاکټران کې استعمال شي او تشکیل کلینیک زیات تشکیل کم تشکیل زیات شي. د دې ولسوالۍ اوسیدونکو بیا د تیر نظام په وروستیو کې د جنگ جګړو له کبله په یو شمېر سیمو کې روغتیایي مرکزونو ته د زیان وختو خبره هم کوي. په همدې حال کې د پچیراګام لسوال بیا وایي د روغتیا پالانو او درملو د نشتون ستونزه تر دې د مور سره نه د شریکه شوي. کلینیکونو په رابطه باندې وسبره مو سره کلینیکونو رابطه باندې څه خبره نه ده شریکه کړي، البته که شریکه کړه نو په ماغه عین موقع باندې به ان شاء الله العزیز مونږه صحت یامې سره خبره کو او د نورو لارو نه به کار اخلو دوته د دوی تنظیم برابر. د ننګرهار د عامې روغتیا ریاست مسؤلین بیا په دې ولسوالۍ کې تر یو بریدشته ستونزې مني او د حل په برخه کې د رغند ګامونو د اخیستو یاد کوي. کوم نور زیات مشکلات هغه به حل شي او د واګانو پر رابطه باندې ان شاء الله مونږ وخت وخت دوی ته دوا لیږو. کوم مشکل په دوا کې نشته، خو کله کله د دوا کې مشکلات پیدا شي یا دوا کم شي یا زیات شي، نو په دې اړه ان شاء الله مونږ پوره تصمیم لرو او آینده کې هم تصمیم لرو چې دوی ته وخت په وخت دواګانې ولیږو. په چیراګام هغه ولسوالۍ ده چې پکې د لومړي ځل لپاره د بیات بنیاد له لوري یو شلبستریز روغتیایي مرکز پکې په اساسي ډول جوړ شو چې خلکو ته یې روغتیایي خدمتونه وړاندې کول. له دې وروسته بیا پکې یو شمېر نور روغتیایي مرکزونه هم ورغول شول. هیره دي نه وي چې د بیات بنیاد له لوري جوړ شوی روغتیایي مرکز لا هم په خپل حال دی او خلکو ته پکې روغتیا پالان د روغتیا په برخه کې اړین خدمتونه وړاندې کوي. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.